السلام علیکم، ویلکم ټو وایس آف سریخانه پروگرام کلیوال رنگونه کې تاسو ټولو ته هرکلی. یو دو پروگرام سپیشل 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 دی مجای پیج ممبر په فرمایش باندې چې هغه ریکوست کړی و چې موږ ته د برلسې لارې وشه، او داسې روان یو ورو ورو ورسو پوه شوې. پهلوان پکې روان دی او استاد پکې روان دی، او دا چې کوم دی نعمت ده وی ګورا. او بس کله ده نو سپکه شتا ده نه ته پکې نور څه غوړې بارونه نه نه په دې نه او په دې نه نه سبا سره په شولې یې نو ما څه غوړې په خیر او چې دې په غلا ته روان دي خاله. قبرونو ته روان یو د برلسې قبرونو کومه مقبره چې کومه ده هغې ته یو کاسې پکې ولیدو شته دی خارا کوم ویشته کوم ویلي وده ویزو خیر هسې خو کوم خاصې وده ده مایرې ویشوې پلوونه څه پکې وي سالور دی روسی روان دي پکې خلک پکې روان دي پلوونه چې کوم دی نو پلوونه تونه خلک ډېرې ګیلې کوي موږ به پیج باندې ځي چې پیج ته ویلې نه رسېږي تو یې چا څه نه دي ګړي ګوره ورته کنه بیا در پسې هغه وکړو کنه استاده لږ باندې کېدې پیج چې هغه تیر شي داسې ته تاسو در نیسم بس قبرونو ته روانو استاد څه پکې وي نو ته پلوونه الحمدلله روان دی هاي وینې وګورې پوه شو ډېر ډېر بس وي نن خیر دے ڈیرا مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا اهل القبور موږ دې اوس راورسېدو مقبرې ته د افتخار د جګوم هغه ډونیشن کړی وي هغې دپاره د پاغې کړي وو دا بل افتخار چې کوم میا سره کینی نو ته ودره داسې ویرسو یو لږ غوندې کې د غذای به پکې وشي چې د کور چې کوم شروع دی دا به وشي بیا به د هغې نه بعد به داسې لاندې ورکو شو. هلکه او ودره چې په لایو کې دته عمبوره کې ډېر کمه ها او ته خو میه خاص کاسې ته کنه ته ودره چې ته عمبوره کې په لایو کې ډېر کو هر طرف ته چې کوم د خور وي په نیوز باندې ها جا خودر کې شتای چې ګیلې بده نو کو دو لیر روانه ده ها غټ بجی نمبر به ډیر کم کنه سه کور مور ته ګرګی کسه دو لیر روانه ده د ویلیج کونسل په فند باندې او دا چې کوم دی نو دې کې به داسې کور کیږي چې هر ماته خو پته نشته خو چې دا هر څه ځای دی خدای پوکتې ورته دې سوب ویر کی چې لیر یې کلو کله او خپل ځای چې کوم دی تنګ کو څنګه چل لکه مبارک شه مبارک شه گپ لگے وہ دراز دو نو ہاں سمی بھی دو لہرا بدہ سے کلو بھی جی وہ دا چکن دن نیغ بوئی لگا مڑو نہ مڑو نہ بو بکی نہیں بھی نہ گوڑے سے مشنا خلی نہ تمرا آغا بو تے نہیں بھی دو گڑخلو قبرستان دے برلسے کورونا دی او نے کی چکن دن کور لگے دے دو ٹکا دے چے اگے دی مشفات دی پمن نو سی فہد تا امبورکی ویر کا علی خٹک مطلب ور ور سیدھا حکم بورکی ہاں ہاں مجھے چکو میں بل رز آغا شیل ہے ہو کنا تو در اچھے تو رسا رسی سو پلا ہونا ہاں مجھے چی بل رز کو میں ڈونگا شیل ہوا پا خپل پیج باندے پا تو سپیرونو پا شکل باندے یا تو سو قتل ہوا نو آغا دو زید ہے چی دی دی پورا چکو میں دے نو دو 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 دس چلنے دے کنا پلا ہونا دو ګره چې بارون وشي بارون چې وشي دو ګره دو ریزي جی داسې ورو ورو نه نه ډیر مېربونی
دا چې بارون د سورو روسي نو به دغه واځي نه کوم ده بارونونه هم روان دي نو خو خیر الله دی وکي چې بارونونه وشي خو به کچري مثال د دم رات تشول له وګړه د غزیم مثال روان ده نو کچري دې ته بوراو نه ول شول نو د بورورو د قبرونو ته ورسي خیر ډیر مرګرو چې کوم ده نو لکه چې موتی چې ځون نه ډیر سیانه ما جوړه او ډیر هغه ما ویر کوانو هغه ته بزوی هم چې خیر د تاسو د ویډیو وګوره کچری دی دلته د ډونګي ضرورت وي خو به دې وته وای او کچری وته نه وینو بس به زب به ګرام ما زب خیر دی هغه پوسټ ډیلیټ کما بوښ وي دو یو مشر خدای پاک دې وته جنتونه نصیب کی خدای پاک دې په دې دنیا باندې شکی په هغه دنیا باندې دې شکی هغه پکې تقریبا 4 لک روپیا او کور کړه ده زه او کړه ده او چې کوم ده نو به هغه چټي پورا شول نو هغه پاکستان نو بس لوړلو دغه واځ نه چې کوم ده دوس لږ ډیر کور پوتې شه به ده دو یا ور کړه چې کنه زه پکې روشي دوی مقبره زه ده کنه زم چې کنه مو ته چې سمره پات نه هغه دم راغه هنو دې کې چې کوم ده کچره دې چې اوس مثال بورا و نه ول شو نو دې بوري لکه دو اوس مثال دغه پلا چې کوم ده نو هغه نو قبرونو ته داس اخ کړه د دم سایډ وال دغه سیمې سول څنګه چې دغه ول شي کنه بروی رټینګ کړی دا نو دوس مثال دې د سی حساب ده چې دو ګور ورو ورو د سورونی جن دو سره قبرونه دي نو دې قبرونو ته بغارو شي سعودي ورو ورو خبره قبرونو ته روسی ده او قانون قانون وی کول پاس وی کدرې کول پاس وی او ها ارشد بیچ د 2000 کورونه دی چې هغه زکه زې یمنه دا د لون دی په یور کوزي ها په یور کوزي جو نو بس نعمت د امید لرم چې خوشحال شوه به زه بده لیدلې وي ارشد پسې ګرځم او ارشد پسې ګرځې ویجه تا په ارشد دا ها پښو ته وشي هغه لوړو کی نه په دې ته ونه شي کوم دی خیال می ودا نو خلق ڈیری گئی پی پیج بوندی بازار چې دا څه کوي اشرف ساجد خان خټک وروره دو چې کوم دی نو موږ روان یو چا فرمایش کړی او سپیشل چې کنه موږ ته د لاره وشي او موږ چې کوم دی نو روان یو اوس کلی کې او دو وینځرې دی پوه شوې هلکه وینځر خو نه وینځر نه نه کړی ټیم نه دی کوم دی نه نه کړی دی تو خبره چې کړی دی بالکل اسی بھی نشتا پکے مانا خوڑے دی دیکھے وہ خوڑے شپا ہوگی یہ رہا مجبوری در باندھ شپا گئی مجبوری در باندھ شپا گئی بے بے او دا پکے تور دی دوا نہ مانا او اس تا پکے بالکل کی ادم را گردو والی دی دینے وہ بیزان خڑ پڑ رو دے چھو وہاں نوزے بے بخڑ پڑ رو زی گستو اس خبر ہاں باران مستا باران تا دو کری بازی پارون سی چې آسمان ایرادی ما ته ټیک نه لګی چې بیګا ته راغی کای پونځی دا کا بازی لای وګوري بازی ته ما چې هغه دې بازی غریب مړه په سودا موبایل کې چې تلای وګوري را پلاولا پلاولا ته نه بیا وګوري او اوس خبره بجی کور کی کنه امید دې سره لګیا دی ورته خپل خپل نو مخ مخ دکې دې حال د سیګنل کور نه کی او هغه سعودي ورته بوڅ دا واڅې بجی برغون دي ښه شه بادي واه بلا ولا نمبر دې کوم رنګ وته به ورو وایا انزر دې ورزو کې په هنوي دا ګرمه کې پوکيږي ها چې ها ارشد ترنګ وګنه نه پاتنه
صحیح خبره نه نه د دې تیر بل شان دي توڅې ها ایمیا ولا یو انځار ده استاد کنه حالج باندې غاټه ها توریجی روجاکی هر روجاکی امین زادہ ای چی راشد دے چی تے ای چی نصیر رحمت نصیر خٹک سلام اشرف بھائی دے پلوان موچے تروان کڑے رہے جی روان ہی بچا کار تو دری دو نو آخا دے استاد ما بوتا ای جی تاو سو چکلا مخلی باندی بی بینزار کئی ہو جسی بیر سی نارنگو تاو کازیم چی دیزے کی نوی خدا تر سو پورے بوتا زدو زیو شیم تاو ترنگو کازا دو نو سپیم ہے خو نو بس منڈے منڈا ما وایا بس دے اب برگی تخیز اب اچھی گی وایا چھ بیا باچ میں کے او باچ میں کے بوچ دے کنے کا پدی پیج بند دے سو گوری نو در پسے رو بوشی ہا دو اگرے دا سے دے پوش بھی کنجے گرے دیزے کی دے حال تکی دے ہاں اے جیسی غاٹو مچے ہو بس غاٹے مچے دسی دسی جیتا آگا کئی گنا زیام روغ اثر تکی چھنے بس شو ہاں اے چھ کالیج تا نہیں لوڑ کسا امین زیادہ کالیج نن چھوٹی دا کالیج نن چھوٹی دا بارون نو کی چھ سوری زی چھوٹی بارون نے کالج تا سکو کار بارون شفاعت دے دا اوسی چے ان کی وشو او جائے تے کڑی ہاں داری چاندے دے پورا بکس ہے شے بارون دے پورا او بلے جے پلوان ہیئر سٹائل دے خدے ای جی ہاں میرا مہربانی بس کا روسین نو دم رن دی بس بدن تکلی تو روشے دم رخستا بغشتا دے ہر سڑے کئی دا ہاں نو پے چاندے پکے سی شے ونو پارون اوری زرا لایو کا سترو لے جما تا مشل روپے واپس را کا ویلے جے اوری زرا گلی دا تو برا گمری نو پاگے بندے سے تو سو برا نیلا کمو جمنا نیا تو نو مشے نے دی بس سبو نی ایو کوئی سی مو تا وی چڑے گان تو اچھا پتا سے کو می دسی دسی کی دے بلاونی بلاونی جمو سے رچڑے گان شو مزالے مچائی دے شو خیر رضا بیم لری جوڑی دی لری جوڑی دی گام ما کمنا تو پسے بو مجھے سپیشل چکو نو سر در کم دیتا ور سیدو اگا گیس پائپ لائن تا اگا اگا سر ہوتے سے سے اٹک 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 اگا دی میٹرو سرا دے میٹرو بینک سرا میٹرو او میا کلی گورا میٹرو مستا ہا میٹرو بینک تے او ہاں دو مجھے مخ کی لہرے لک گر چھو پیرا تنا تھورا تو شو اخ کی لہرے زیتا بہرا ہوا دو او دو چکم دے دو نو روٹ چکم جڑ شوے دے تو تو سو سا غبی نے دا بر لسے ٹو پکا سا دی دی تر تو ونی منی ڈیری دی ہا بوٹی موٹی منگسے پکڑی رہے منگسے منگسی خوب بھی نہیں اس مجھے آغا مقبرہ دانی مقبرین الان دے رکھو شو دولے رہے چکو مدہ دو آغا تا وطلی دا گناہ پٹی سر تیر شوی دا آغا تا وطلی دا دے اے پوئی روٹ تا خب پلان دا بوندے خیر دیوی تو بونی چپوا تو بونی چپوا لکه توسو خدا د خپل خمبی لګوري کړه هم غمغه کومه دو دی ولم ده پر اوس خو په دی ولم نه پما کړه دو ورځلې کنه نو پی ټی آی ولا دی نو څنګه چې له اوس دی ولونه تر ور ولې کی دوه څه هغه او دو لارې چې کړی خبره پی ٹی آئی والا تبھی ہے جی موتا او موتا کور جڑ گیا پرسوں نے دی ماں مرمل ہو جائے اصل میں سارا پوری موتو شیر دے بلاون سے موتو کے کور کی مرمل ہے نہیں بلاون نہیں بلاون گورے بیڈی مینڈو نہ زیاد تھی یہ بلاون نہیں مینڈو نہ زیاد تھی پوچھ دو پی ٹی آئی کلے بفری دی بے پوچھ دی رنگ دی چاہے ٹیکا ویر کا کس ٹیلی فون بھائی جی کے بکین خیر سرا او تو سے تم چکم دے دو اسپیشل ڈیوڈ ڈیوڈ بھائی دے پورا چکم آغاز ہوتی دا
نعمت ده هغه ریکوستو چې موږ ته چکم ده برلسه لاره وشه نو هغه لاره تاسو ټول ته مودل لاره وشه له دوه ویډیو چکم ده نور مرګرو سره شیر کی او دو پروګرام به ان شاء الله نن نه شروع شولو کلیوال رنگونه ها پوه شو پہلے تیتا پکی چکم ده نو سوز دی وګه ده غوړه نه پکی زریدا پهلوان یې چې یو خټه ده یو خوب ده پوه شو بل پکی سدی نو